د افغانستان په جنوبي ولایت هلمند کې د ازادي راډیو د تکړه خبریال محمد الیاس دایی د وژل کېدو درې کاله پوره سول. محمد الیاس دایی په هلمند کې د رسنیو پر ډګر یو رسا غږ ګڼل کېدی او راپورونو یې د ډیرو لپاره د دې ولایت د روان وضعیت یو روڼ تصویر وړاندې کاوه. دایی ته د خبریالۍ په ډګر کې د هغه د غوره کارونو له کبله د څو ادارو او سازمانونو لخوا ستاین لیکونه او جایزې هم ورکول سوې وې. دایی د 2000 میلادي کال د نومبر پر 12 نیټه د هلمند په مرکز لشکرګاه کې د ده په موټر پسې د نښلول سوي مقناطیسي ماین په چاودنه کې ووژل سو. هغه پیښه چې چا یې مسؤلیت پر غاړه وانخیست، خو د دې پیښې په اړه پیل سویو څیړنو هم نتیجه ورنه کړه. په تیر جمهوري نظام کې د قاتلانو د پیژندلو او محاکمې ژمنې سوي وې، خو څوک په علني ډول په دې باب مجازات نسول او پر افغانستان اوسنیو واکمنو طالبانو هم دغه قضیه له پامه غورځولې ده. په تیر جمهوري نظام کې د یو مشکوک کس د نیولو خبر ورکول سوی و، خو د محمد الیاس دایی د کورنۍ غړو په دې اړه شک څرګند کړی و. له دایی د مهربانۍ په نوم لور پاتې ده چې اوس هم کور ته د پلار د ستنېدو په انتظار ده. د محمد الیاس دایی ورور مشتبه محمدي د هغې چاودنې په وخت کې ټپي سوی و او اوس په جرمني کې میشت دی. کله تلیفون کورته کې بیا ماته بابا وایي، واقعاً دا ډېره سخته ده زما دپاره. هغې بابا ورک کړی دی، د پلار پر ځای مخکې هغه ته بابا ویل، اوس ماته بابا وایي، او زما نوم یې زما پر مور ریښی دی. دا حیرانه ده چې دا یو څه ډول وضعیت دی زما پلار څو. نو دا زموږ د کورنۍ دپاره یو ډېره دردمنه او سخته شیبه ده. د افغانستان د آزادو خبریالانو د ټولنې مرستیال عبدالمحید هاشمی له ازادي راډیو سره په خبرو کې وویل د جمهوریت پر مهال هغه خبریالان په نښه کېدل چې له کورنۍ مافیا او نړیوالو استخباراتي شبکو سره ارتباط نه و. شهید الیاس دایی او د ده په څیر باندې هغه ژورنالیستان چې هغوی د بیان ازادۍ ته ژمن و، هغوی د ژورنالیزم بېطرفۍ اصل ته ژمن و، او هغوی د هیڅ زورواکي او زورور اړخ پروا نه ساتله د حق په ویلو کې، هغوی ته به تل دغه ډول ستونزې جوړېدلې. او هر هغه څوک چې هغوی د بهرنیو هیوادونو د استخباراتي شبکو سره او یا کورنۍ مافیا سره اړیکه نه درلودلې، د هغوی لپاره په دې وطن کې ژوند سخت و. نو همدغه وجه وه چې دغه ډول ژورنالیستان په نښه کېدل او په شهادت رسول کېدل. د 2000 میلادي کال د نومبر پر 12 د محمد الیاس دایی تر وژل کېدو وروسته د طالبانو ځینو پلویانو پر دې پیښه خوشي ښوولې وه. که څه هم د طالبانو رسمي ویاندویانو د دې پیښې مسؤلیت ونه منه، خو دا پیښه یې غندلې هم نه وه. د ازادو رسنیو د ملاتړ بنسټ یا نی مشر ظریف کریمي ازادي راډیو ته وویل په تیرو 20 کلونو کې د جمهوریت پر مهال او تر هغه وروسته د خبریالانو د وژلو او ځورونې پیښې دوام لري. ما متاسفانه در 20 سال گذشته له بعد مرغه په تیرو 20 کلونو کې مو افغانستان کې 115 پیته خبریالان او رسنیو کارکونکو له لاسه ورکړل. لا هم افغانستان کې د خبریالان وژنه او ګواښل دوام لري. موږ غوښتنه لرو چې لږ تر لږه نړیواله جزایی محکمه د خبریالان د وژنې پیښې زر تر زره وڅېړي. موږ درې کاله مخکې په هلمند کې د افغانستان د یو وتلي خبریال محمد الیاس دایی د وژل کېدو شاهدان. تر هغې وروسته څو نور خبریالان هم افغانستان کې ووژل شول چې د هغوی قضیې هم نه دي څېړل شوي. د هلمند ځینو اوسیدونکو ازادي راډیو ته ویلي له دریو کلونو راهیسې چې محمد الیاس دایی وژل سوی، داسې احساسوي لکه د دوی ټولو ږغ چې خاموشه سوی وي او نور د هلمند د خلکو د زړه خبرې هغسې چې دایی تر ټول افغانستان او نړۍ رسولې د چا تر غوږونو نه رسیږي. د شهید محمد الیاس دایی تر شهادت وروسته په هلمند کې د رسنیو وضعیت لکه هغه ډول چې موږ مخکې وو او خپله خبریالانو یا د دې سره تر څنګه هغه سیمه ییزه رسنیو چې هلته فعالیت کوه په هغوی کې چې څومره قوت و هغه قوت تر ډېره پورې کمزوری سو او خبریالانو بیا په ښه زړه سره هلته خپل کار ونه کوي، ځکه چې دوی وېرېدله. یو قسم ویره د خبریالانو په دغه ټولنې کې خپره شوله. د افغانستان په نورو ولایتونو کې هم دایی د خپلو شو راپورونو له کبله ځانګړي مینوال درلودل. د محمد الیاس دایی دریم تلین داسې وخت پوره کیږي چې پر افغانستان طالبان واکمن سوي او د بیان ازادي، د آزادو رسنیو فعالیت او د ژورنالیستانو کارونه محدود سوي دي. متاسفانه اگر وضعیت د
لا بد مرخه که د خبریالانو په وړاندې په ځانګړي ډول د خوندیتوب او ځاني مسایلو په تراوي وضعیت دغسې دوام وکړي. ممکن د افغانستان د رسنیو ټولنه نوره قرباني او زیانونه هم وګالي. په تیرو څه باندې شلو کلونو کې د افغانستان لپاره یوه لویه لاسته راوړنه آزادې رسنۍ او د بیان آزادي ښول کېدله چې د څارونکو په باور اوس دا لاسته راوړنې په اوبو د لاهو کېدو په حال کې دي.